بسم الله الرحمن الرحیم، السلام علیکم. په دې وخت کې مونږ موجود یو مدین صالح د صالح علیه السلام چې کومه بستی وه، هغه ځای کې دا په واقعه کې داسې راځي چې د دې منی څه زرګونه کلونه تلی دي. هغه تاسو وګورئ نو دا په غرب کې او په ګټو کې آبادی شوی دی. دا تقریبا دغه د دغه چې کوم د بستی ده دا په 21 مربع کیلومتر کې دا پیلاو شوی ده، او دی که اکثر د دننه کوم سوري چې شي دي دی ته به ځو دندې تاسو ته به ښیو، لیکن زیاتر دا د سمود د قوم وختو دا واقع ده. هغه وخت کې د صالح علیه السلام په وخت کې سمود قوم و، نو دننه دوی سیچل کړی دی چې دندې دوی قبرونه جوړ کړي دي، او دا ګټونه به دو تراش کول. دا یو خصوصیت الله پاک دوی کې اچولی و، ډیر زیات لکه طاقتمن خلق او ځان د پاره به رایش د پاره به هم دی ګټو کې دننه ځان له کورونه جوړو. که تاسو وګورئ نو دلته کې دا غارې تراش کړی دی، یو غارې دندې جوړ کړی دی، هغې هایټ هم بالکل تاسو کتلی شئ د دې، او دننه چې کوم دی لاندې طرف ته یې ځان له قبرونه جوړ کړی. د مدینې نه تقریبا 400 کیلومتر په فاصله کې الاله ورته وی، هلته کې دا چې کوم آثار قدیمه ووتله. نو بیا دلته کې چې ارکیالوجي والو دې منی ریسرچ وکړ، نو دندې اډوکیو او لاشونه، نو د دې د وجې نه پته ولګېدله چې دا قبرونه دي رایش نه دي. او که تاسو وګورئ هم نو شکل نه هم دا قبرونه ښکاري، ولې چې دا رایش نه دي، او بهر ته دوی هم پکې ګلکاري کړله. دا ده چې د غر لپاسه وګورئ نو داسې لپاسه نه سور دی، او بل دا ده چې سړی ورته هم دوباره جوړې کړي. دا د دو یو سوچ و چې یاره انسان چې مړ شي هغې نه وروستو دا روخ په ځي په بره، او په دې سړو به خیجي جنت ته به ځي. نو دغه شانتې هم که تاسو په دې ځای کې هم نظر واچوئ، دلته هم 45 قبرونه دي، او دا ولاړ غونده کې چې دی نو دا هم چې څومره خیال راځي نو دې کې دا هم قبر کېدلی شي. دغه ځای نه مونږ لاړو په دې دویم طرف ته. که دا تاسو هم وګورئ نو غر دی، او غر سره چې کوم دی په هغې کې ښه ښکلې آبادي کړده، کټینګ یې کړده، ګلکاري پې بهر ته کړده، او دندې ته هم ځو تاسو ته دننه سایډ هم ښیو چې دندې پکې دو هم نور څه کړي دي. هغه وخت سره دومره غټه څه ټیکنالوژي نه وه، لیکن دا مهارت الله تعالی خصوصي دې قوم دپاره ورکړی و. که اوس سوچ وکړي هم نو کې داسې څوک ګلکاري نشي کولی، نه داسې کار کولی شي. دا د الله د طرف نه یو ورکړې معجزه وه دوی ته، چې دې کې دوی ډېر زیات مهارت لره او ډېر زیات قابلان وو. که تاسو وګورئ نو نه هغه وخت سره دومره لاټس ټیکنالوژي وه چې کوم په دې دور سره ده، او هیڅ هم نه وو، لیکن هغو محنت څنګه کړی و. هغه سړی که تاسو وګورئ نو دقه لپاسه دي، دا سړی دوی دې دپاره پرېښی وي چې کوم کس مړ شو لاندې حدود دی سوران کې قبرونه دي کنه، چې مړ شو نو په دې سیړو منی به دا روح چې کوم دی دا به خیجي، او دا به ځي لکه جنت ته بره اسمان ته داسې به ځي. دا د دوی یو عقیده وه. او بهر ته که وګورئ نو دغلته دوی د پیلرو ټایپ شی هم جوړ کړی دی، لکه دې ته به مونږ بالکل 3D ویو. دا داسې طریقې سره جوړ کړی دی، او دې نه که مخکې راشي نو دا هم یو وادي ده، دا هم دغه شانې کمبرې دي، یو خشکې ده. بیا دلته کې چې کوم د عذاب و دغلته څه وخت کې اوبو هم وي، نو دا کمبرې چې کوم دي دلته به دو هم دغلته رایش کوو پاتې کېدل. یو صحرا ده، یو خشکې علاقه ده، څه 4000 کاله اولنې دا واقع شوې ده، 4000 کاله په دې لاړل. دا د ابراهیم علیه السلام نه مخکېني قومونه چې کوم وو، اخري دغه قوم سمود چې کوم دی دغه و. نو دغه که تاسو ټوله وګورئ نو 4500 کاله په تاریخ کې راځي. نو کتلل تاسو خو کتلل هم مزید درته مونږ نور هم خیو دا کې هم وګورئ نو دا هم 21 کیلومتر فاصله کې ده. دا نو دلته کې ټول الگ الگ بستیانې به پاتې کېدلې. اول چې کوم ځای ته مونږ تللي و هغه تاسو ته وښو، دویم ځای هم وښو، دا اوس تقریبا دریم ځای دی. دا شپږ پوینټ دي، هغه شپږو پوینټو پورې چې ځو نو دا الگ الگ یو بل نه دي. او آخري پوینټ کې چې کوم دی د دو رایش وو، هغه دندې ځان دپاره دو رایش جوړ کړی. که دا ځای وګورئ نو دغلته دوی سی چل کړي. دا نږدې کوو تاسو ته ښه مزید چې دا ګډ دی، خاوره نه ده. دا چې څومره ځای تاسو ته مونږ وښو دا کمبرې دي، لیکن دغه کمبر کې دغه ګلکاري کول هم آسان کار نه دی، لکه څنګه چې دې کسان وکړ.
دغه حساب سره که تاسو وګورئ لا پاسه په دې هم هغه شانتي سیړې دی بلای ولا جوړه کړی ده، او دغه ټول غر دی ورته هم ټول غر دی. دا غر چې کوم دی هم داسې دی چې هټوړی به دوسر سره هغه وخت سره صحیح حساب سره وي، خو پوه پې نه یو. هر څه چې دی زما رب دی طرف نه دي، که سوچ هم وکړو په دې وخت سره چې یاره په دې دنیا کې هم پاتې کېدل نشته، څلور څلور نیم زره دي چا دې لاسه چې کوم کار شی دی هغه نن هم شته دی، لیکن هغه کسان نشته. انسان چې کوم دی ډېر عاجزه شی دی، موږ لپاره هم تلل دي دنیا نه الله دې ایمان سره موږ بی دینه یو مطلب اغسلل پکار دی. ولی چې مطلب دا سی اغسلل پکار دی چې دنیا پاتې ده دا د چا پکار نه راځي. زوم کوی دندې د تلو اجازه دونه ورکي، لیکن تاسو ته دننه په دې کې هم خیو چې هغه اولو کې هم قبرونه تاسو کتلی ولاندې لپاسه سایډونو د قبرونه، لیکن د دې صدا سي شي نشته دننه. که وګوري دا په چرته کې څوک غریب په کې پیسې به کم ورکړي، خو لبار نه ښه جوړ کړي دننه سي شي نشته. دا کوم وګورند هم غټي دي، دا کوم وګورې دا هم دغه شانې کمبري تراش کړلې اړې به چې دا بالکل دیوال لګیل دی په یو لیول دی. هر څه اریان شي ورته کس چې یاره دا به څنګه آبادی کړي، څنګه به دا ځای جوړ کړي، څنګه ترتیب سره به دا کار کړي. خو بس الله پاک غفور رحیم دی، یو طاقت یې ولا ورکړي، یو مهارت یې ولا ورکړي. دا ولاړ څه قبرونه دي، څه تاخونه جوړ کړي دي. د کدې سایډ ته وګورئ تاسو دا په پلن دي، هغه په ولاړ دي. نو دا خو داسې غونته کې دي لکه چې سایډ ته سړی پکې څه سورنګانو کې او لاشونو دپاره او دا پکې ولاړ دي. نو دا دې ولاړ ځای دی، هغه دې پرې وتلو څه طریقه ده خو په پوه نه یو. ولې چې دوی سره ګایډ والی چې کوم دی هغه په انګلیش او په عربۍ کې پوه کول کوي، نو ټیک ته خو هر ځای کې خو تا سره نه ولاړ. هغه بس پوره ګروپ ته بیانو کې چې دا ځای داسې دی او دغه قصه وکړي، بیا خو موږ ځان له دننه ګرځو او تاسو ته ښیو چې آیا دې کې دندې کومه کومه ګلکاري شوې ده او کوم کوم کار شوی دی. تاریخ خو د دې ډېر پخوانی دی که نه، خو دا ده چې آبادی دې ګټو دی او الله تعالی ولا غټ مهارت ورکړي او غټې غټې تنې به وي او ډېر طاقتمند کسانو. نو چې الله پاک کله عذاب په دوره ویشتې او عذاب واقعا داسې غونته کېده چې کله دو صالح علیه السلام ډیر زیات محنت وکړه، آخر دو ورته یو مطالبه وکړه چې موږ ستا منو خو ته یو اوخه دې غر نه پیدا کا. نو صالح علیه السلام چې کله حکم وکړو د الله په حکم منتی هغه اوخه د غر نه پیدا شوله او راغله. نو بیا به سی چلو چې صالح علیه السلام دو ته وویل چې دا د الله د طرف نه راغلی اوخه ده، دا به چې څه خوري څه څکي خو چې کله اوبس کې نو ستاسو ساوري به دغلته نه راځي. نو چونکې هغې به خوراک وکړه، نو چې اوبو ته به لاړل هغه کوی به سکلو سکلو سره خلاص شو. نو دو څه پریشانه شو چې آیا زموږ ساوري خو وروستو راځي او دا خو چې کوم دی دا اوبه وڅکي. نو دو سی چلو که چې یریدلل هم داسې نه وي که موږ د اوښې سره څه وکړو، دا خو دمونږ په مخه د غر نه پیدا شې ده که الله تعالی په موږ سره عذاب رانه ولی. لیکن دا ده چې زړونه یې مړو او دماغ یې اوده شوي و، نو په دې خبره پوه نه شو څه شرپسند خلق دا یو شو د میټینګ وکړو، خو اخر داسې چلی وکړه چې د هغه اوښې خپې کټ کړې او هغې نه بعد الله تعالی په دومنې بیا عذاب راویسته. او عذاب داسې و چې وي زلزله راغلې وه، د یو فرشتې ډېر درناکه چغه وه چې هغه چغې سره د دو زړونه پټو شو او په دومنې عذاب راغی. او بل دا وه چې صالح علیه السلام ته الله دغه بستې نه بیا ورته الله وویل چې ته زه دې بستې نه، نو دغه بستې نه بیا صالح علیه السلام تللی او چې باد کې راغی نو هر څه بیا ختم شوي وو. نور دا ده چې نیټ منې دا واقع شته دی، تاسو کتلی شئ. موږ ته خو دا سرسری سرسری تاسو ته بیان کړه، دومره زیاته د دې واقع موږ ته علم نشته که شته دي هم، نو که خطا متا پکې نه شو. دا که تاسو وګورئ دو باقاعده یو بورډ د هغه وخت سره لیکلی شوی لګېدلی دی، په دې منی هم دو څه خپل مطلب د دې ځای څه تشریح مشري کړې ده، څه قیسه میسای پرې لیکل ده. ولې چې موږ په دې داسې نه پوهېږو. او دا اوس څلورم پوینټ دی،
صحیح شولا نو دا خو پوینټونو منې دوی تقسیم کړی دی او باقاعده بس پتا یو نه یو پوینټ ته بی او تاته به باقاعده دا شیزونه ښیي نو د دې د وجې نه مونږ تاسو منې ټول سیر وکړو که څه ځای کې خطا متا وکړه غلطي شي نو معافي غواړو او نور تاسو یې ته صرف د سین مونږ چې آیا زمونږ د رونه خپل په زړونو کې ناست او د صالح علیه السلام د وخت کومه بستي چې ده هغه وګوري او خپل کې څوک ګوري نو هم خپل د ملګرو سره شیر کوي الله رضا لپاره شیر کوي چې هغوم د دې سیر وکړي هغوم د دې دیدن وکړي هغوم دا وویني چې آیا الله تعالی قدرتونه دي 4500 کاله چرته 2022 نو بس دا خو ما تا دپاره یو عبرت دی او الله پاک خی هم چې یو سړی دلته کې ودانۍ کړی دی نن نه 4500 کاله مخکې او نن ما تا ته خی نو دا کې ډېر غټ عبرت پروت دی او الله دې ټول زموږ مسلمانانو ایمان سلامت کړي که دې اخري پوینټ کې که تاسو ته دا وښیو نو دلته کې د دو رایش دی ولې چې نه ګوره په کتلو کې ښکاري چې لپاسې هم ډیکور کړی دی لاندې هم دی دغه ګټ کتلی شی او لاندې چې کوم دی که تاسو وګورئ نو دومره کمره نن سبا څوک جوړولی نه شي مینګۍ دور هم دی پیسو هم سړي سره ترتیب برابر نه وي کس ستا لپاره دا تراشکي خو دا مهارت د الله تعالی د طرف نه دوی له ورکړی شوی و داسې بیټک غونته کې لږې حجره لږې سرایش لږې خو دا ده چې غاړو ته ښه ښکلې ډبه جوړه کړې ده ناستې دپاره ځای چې اوس د دوی د میټینګ ځای او د دوی د رایس ځای او د دوی ناستې ولاړې ځای لیکن دغه علم نشته خو دا ده چې د کتلو نه دا علم پته لږي سړي ته چې آیا دا څه رایش دی او دلته کې دوی څه رایش به کوو دغه شان دې که دا وګورئ نو دا هم څه د ناستې غونته کې ځای دی څه غار غونته کې جوړ کړی دی او دغه شان ته بهر ته ځو د نور طرف ته تاسو ته دا هم ښیو دا هم دی دا کسان پکې ولاړ دي تصویرانو باسي دا هم څه ګلکاري کړ دا په دیوالونو منتې څه خولو دپاره که دا وګورئ نو دا غر له پاسه ته یو شوی دی لار پکې یا دوی وخت کې ده یا پکې وه خو داسې طریقې سره دوی د دغه کړی دی دا څه بوتان موتان یې پکې هم جوړ کړی دي ولی چې خپل د لاس کار او مهارت ول راته بستی پکې آباد او دغه بستی سره ټول فوشا چې کوم د غرونه او غرونه د ګټو نو دو څه چل کړل چې په دغه ګټو غرونو کې ځان د پاره رایش هم جوړ کړي او ځان د پاره کوم کسان به چې مړ کېدل هغه د پاره قبرونه داسې ثبوتۍ موتۍ جوړې کړي چې آیا د دو پکې څه کیسه ده څه نه ده نو دغه ټولې مسلې دي او تاسو ته مونږ دا ټول شی وښو تاسو وکته نو نور در تخیو اخیری پوینټ ته ځو هلته کې نور ډېر اهم شیزونه دي هغه در تخیو هغې نه بعد چې کوم دی نو بیا به مونږ ویډیو ختمو انشاءالله بیا به تاسو که په یوټیوب چینل باندې زمونږ نه وي نو ځان سره سبسکرایب کړئ ولې چې دغه شانتې تاریخي ځایونه مونږ به تاسو ته خپل په دې هرې ویډیو کې ښیو که دا وګورئ نو دې کې دوی داسې وایي چې دا ځای کې کله د نبی پاک صلی الله علیه و آله وسلم نه وخت کې به هم خلق راته دلته به پوجې موجې کولې د نبی پاک سلام د وخت نه مخکې چې کوم کسانو هغو به راتلل لکه او د دې ځای به عبادت کوو اوس دا علم نشته چې آیا د دې د دریو د دغه نه مطلب څه دی دا څه دپاره وو او کومه حساب کتاب دی لیکن داسې دوم په ډېرې قیسې منتې نه دي پوه دا کومه هغه قیسه وه چې الله تعالی په قرآن شریف کې فرمایلی دي دا هغه کوم چې تاسو ته مونږ وروستو د اوښې دا قیصه وکړه دا باقاعده راغلی ده کوم چې د حدیثونه ثابته ده هغه که تاسو وګورئ نو دغه غرونه ټول نو تقریبا چې زمونږ ویډیو اوس په ختمېدلو کې دا مونږ خپل دا اخري پوینټ هم کراس کړ اوس به مونږ ځو ګاډي ته به ځو هلته نه بیا مونږ واپسې کوو نو امید لرم چې ویډیو به ستاسو خوښه شوې او چې خوښه شي نو خپل شیر لایک کمنټس وکړئ که په چینل باندې نه وي نو دا سبسکرایب کړئ او خپل وروڼو دوستانو سره هم شریک کړئ دغه ګورئ که دغه اوس زموږ بالکل اخري پوینټ دی مونږ د وتلو والی خپل ځای ته ځو نو امید لرو چې انشاءالله بلې ویډیو کې به بیا ملاقات کوو که د اخري کې درته دا وښیم دا یو تندور غونډې ټایپ جوړ دی چې دوه پکې چې دې کې به یې څه کول او دې سره زمونږ ویډیو ختمه شوه مونږ تاسو نه اجازت غواړو السلام علیکم.